د طالبانو غاښ ماتونکی ځواب ایران ته. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو پام وکړئ د نن ورځې تازه او مهم خبر ته. تېره میاشت 160 ټانکره بې کیفیته تیل بیرته ایران ته ګرځول شوي دي. د سټنډرډ ملي ادارې ویلي چې په تېره یوه میاشت کې یې 160 ټانکره بې کیفیته تیل د فراه په اتاوې میل بندر کې بیرته ایران ته ګرځولي دي. یادې ادارې ویلي چې په دې وروستیو کې په خورا جدیت سره بې کیفیته تیلو د واردولو د مخنیوي لپاره عملي ګامونه پورته کړي دي. د سټنډرډ ملي اداره له ټولو سوداګرو څخه غوښتنه کړې چې هیواد ته با کیفیته توکي وارد کړي، کنه نو له ورته قانوني چلند سره به مخ شي. د یادونې وړ ده چې یادې ادارې تر دې وړاندې هم هیواد ته د لسګونو ټانکرو بې کیفیته نفتي توکو د واردولو مخنیوی کړی دی. بلخوا د کندوز د برېښنا ریاست په عوایدو کې 40% زیاتوالی راغلی دی. د کندوز د برېښنا ریاست مسؤلین وایي چې د روان کال د 8 میاشتو په عوایدو کې 40% زیاتوالی راغلی دی. د کندوز د برېښنا ریاست مرستیال انجینر محمد صادق امین وایي چې دغه ریاست په تیرو 8 میاشتو کې 812 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي دي، چې په تیر 14 کال کې 519 میلیونه افغانۍ وي او دغه شمیر 40% زیاتوالی ښیي. د نوموړي په خبره د یاد ولایت د برېښنا ریاست عواید له تجارتي او رهایشي برخو څخه راټول شوي دي، چې په کندوز کې اوس 80% برېښنا شتون لري، خو د کندوز، قلعهزال، ګلباد او اقتاش ولسوالۍ له برېښنا څخه بې برخې دي، خو هڅې کېږي چې یادو ولسوالیو هم له برېښنا څخه برخمنې شي. هرات کې د ترافیکي پیښې له امله 6 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. هرات کې د ترافیکي پیښې له امله 3 تنه مړه شوي او 3 نور ټپیان دي. د هرات امنیتي قومندانۍ ویلي چې دغه پیښه پرون ماښام د دغه ولایت په ګذره ولسوالۍ کې رامنځته شوې ده. د امنیتي قومندانۍ مسؤلین وایي چې په دغه پیښه کې یې سراچه ډوله موټر د امنیتي ځواکونو له رینجر موټر سره ټکر کړی، چې له امله یې د سراچې موټر 3 تنه سپرلیو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 2 تنه نور ټپیان شوي دي. دغه راز د رینجر موټر چلوونکی هم ټپي شوی دی. بلخوا خلک وایي د افغانیو ارزښت لوړ شوی، خو د توکو بیې په خپل حال دي. د کابل ښار یو شمېر اوسیدونکي وایي که څه هم د ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت لوړ شوی، خو په بازارونو کې د توکو په بیو کې د پام وړ ټیټوالی نه دی راغلی. دوی وایي د ژمي په درشل کې د خوراکي او نورو اړینو توکو مخ په لوړېدو رواني بیو ته اندېښمن دي. د شمیرو له مخې په تیرو 3 میاشتو کې د ډالر په مقابل کې د افغانیو ارزښت شاوخوا 25% لوړ شوی دی. په ورته وخت کې د کابل ښاروالۍ چارواکي وایي چې هره اونۍ د اسعارو د ارزښت له بدلون سره د توکو نرخنامې بدلوي او پر پلورونکو یې ویشي، خو ځینې ښاریان نیوکه کوي چې دغه نرخنامې په وخت نه ویشل کېږي او له امله یې توکي په لوړه بیه پلورل کېږي. د کابل ښاروالۍ چارواکي د افغانیو د ارزښت لوړېدل ګټور بولي او ټینګار کوي چې د ښاروالۍ لخوا د ویشلو شویو نرخنامو څخه سرغړونکو د دوکاندارانو او سوداګرو ته سزا ورکول کېږي. ملګرو، دا وه زموږ خبري ټولګه. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.